Action. Voilà. ما زما د جرګي مشرانو څنګه چل دي کدي دا خبره مو خوخه ده خوخه ده ولینا خوخه ده تا تکه نظر بیا دوه زما ملګرو څنګه چل دي د دې پیغلی دا خبره مو خوخه ده خوخه ده ولینا خوخه ده یا ملک سیبو په تا سره مې لږه خبره ده لږ راځه چې سیټ ته شو ولې نه ولې نه سوې سوې یا ملک ملک سیب تا ته خو پته لګي که نه چې نیا د پنځه میاشتو شوې چې وفات شوې ده لکه دې جنا سره یې زما د واده خبره وکړه نو کور به مې آباد شي نو ستا خو خپې قبر ته ځوړندي اوس هم ته واده غواړي نو ولې ولې زما خو اوس هم زړه ځوان دی که نه زه بس ټیک ده راځه خو په خولې لاس کښې ده زه پې غور کوم راځه راځه وایه ته څه وې دا چې کار دی که نه دا جنې به دې ماته کړې وه ښه ځوان یم خطه کلی ماته پته راته لږي دورو مين مي دي وي ما نيم ده پشي دي کمه ده شام او په ځای پاکستان ته بولا خلاص وا ما ته نو کې باندې وا دنیا پشي مو غچ نو ما راځه زه دلته کې سوچ کوم بس خبره مکه وا راځه نیم باندې ما طرف ته پکې ها راځه ما سه ملک سي ما دا خبره کړو نه هغه خپل وکیل و دونه کړی ټولې دا دې وعده یې زما خبره ورسره جوړه کړې پیسو کښې به دې ډوب کړم ملک صاحب والله چې زه تا ته اوس څنګه وویم چې هغوی خپل ځان له غوښتله ویمه ټیک ته ویمه په خپله خبره خو به قایم یې که نه ولې نه ولاړو سترګو ښځه راځه خبره مه کوه خدایه پاکه یو خوا ډانګ دې بل خوا پلان څوک وي مال یې وکړو څوک وي ځان دی کړو السلام علیکم خیر جی تاسو دې پروگرام حوالے سره سو آئے ما پروگرام آوي سره سو یو بس جگہ تو سو دا مرک سے واغلے دا بس غبر راغسے یو تا پک پک وقت کې وي چې ما نه مننه جی مننه جی مننه السلام علیکم د پروګرام حوالې سره تاسو څه وایې اسم نشته کار به دې وشي مردکی بس کور کنا دا ما سپین کړل څه شو یا زما خدایا یا خدایا پاکه د دې بوډکې نه به کوم ځای خلاصېږو ویمه زه تې څه خبر ما څه ده واسکټ جیب کښې خو نه دی اچولې تا ته ښه پته ده چې دا جرګه ده جرګه او ته په جرګه کښې بیا راټوپ کې څه شو نیشته دلته نه دی راغلې ځه بیا به راشي چې راشي نو زه به ته بیا تپوس وکړم چې مردکیه ته کوم خوا تللې وې مردکې راغلې خو پیدا نه کړم زه به تا سره زه ګورم اوس یې خوند وکړو خدایه پاکه مې خفه نه چې دا وګوره دا څه حل دی دې مردکي ته پوره کنتون وکړو سر یې ورته سپین کړو او بیا هم مردکې مردکې کوي دغه حل دی نو ویم یار وروره زه خو بیخي لیونۍ کړم دې نننۍ جرګې به راځه ویم راځې
شدا خبرو کو ودرگی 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 مشرانو ودرگی یارورا یارورا زخم لیوانی سپیلنی کرم دیوی زبه کم توی زبه کم دیوی زبه کم دیوی زبه کم دا خو یو خزه دا یو کتان سلور پینزه هست چال و تروادو کم یه مدافع چلی مشرانو کشرانو خپا که گیمو دی جینه سارا با زوادو کم ز آسی با سر زواده که واجی په موږ څخه خراب یو ته مالک ځان ته بچل خز نه وي ها موږ څه د پاره یې مالک دوباره آسی به وسه واده کې مالک ځان ته بچل خز نه وي او په موږ څخه خراب یو ته زه به وسره واده کوم زه با قدم خود یم داسې کار دی چې خبره خور ډیره کولو کا خو ستاسو د پاره نه زما د پاره زه به وسره واده کوم پیښه ملک صاحب ناجای زمانه که اخو بوداگان دی مریخ پی پا قبر کی دی او زالکی ما زبا وسر واده کوما او کنا او سر واده که پا ماس چل شوه دی خاموش مماسی بیتا سوزان لکوی زبا وسر واده کوم ز را باده که پی پا سنگا واده که را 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 فلوت که Action. وی خورا وی خورا بچه چه پریگه ده اوز اوز همه جورا خوده پیدا کلا او او رو گله شبر تا خوبا دی خدا دست کی دا مالا ویف خلی شده تا ویف وادی شد تا دی خدا یا فاقا تورا بانجی ای مای لا اله الا الله محمد رسول الله تورا بانجی بچه همان گنیو ای مان کم بر خوانا شخا خبری کن
زادی شد. اوه مرازا دیر نکن خبر دیدی. زبا وسر وادو کما زما مزکه